دا د دریم فصل لومړی درس دی چې د کایرن لخوا تاسو ته وړاندې کیږي. خوشحاله یم چې یو ځل بیا تاسې ګورم. آیا د نن ورځې موضوعاتو ته آماده یاست؟ دا درس ټول ستاسو د آنلاین حسابونو د خوندي ساتلو په اړه دی. تاسو به دا زده کړئ چې څو ډوله یوزر اکاونټونه یا حسابونه شتون لري. تاسو کیدای شي له دې حسابونو په ورځنیو چارو کې استفاده کړې وي. آیا تاسو کله هم د اوعاد حسابونو په اړه اورېدلي دي؟ نه، تشویش مه کوئ. موږ به په دې درس او ویډیو کې تشریح کړو چې دا څه ډول حسابونه دي. آماده یاست؟ راځئ چې په ګډه سره لاړ شو. آیا ستینامو په یاد ده؟ هغه د یوې سویډنی نادولتي موسسې لپاره د پروژو د مدیرې په توګه کار کوي. د هغې ډیری کار دلته د هغې په میز کې د کمپیوټر او انټرنیټ له لارې ترسره کیږي. په یوه عادي کاري ورځ کې هغه ممکن د خپلې دندې د ترسره کولو لپاره لسګونه مختلف سافټویرونه او آنلاین خدمات وکاروي. د مثال په توګه، ستینا هر سهار له خپل عادي ایمیل آدرس څخه استفاده کوي چې د مایکروسافټ آوټلاک لخوا یې ترلاسه کړی. هغه خپل آوټلاک حساب ته ننوځي تر څو وګوري چې آیا کوم همکار یا شریک سازمان ورسره اړیکه نیولې ده. ستینا همدارنګه آنلاین جنتري ته ننوځي تر څو خپل ورځني ملاقاتونه تعقیب او تنظیم کړي، او د خپل کار د اسانه کولو لپاره له یو څو نورو پروګرامونو او وسایلو هم استفاده کوي. د مثال په توګه، په مختلفو ژبو کې د متن ژباړلو وسیلې او د نادولتي موسسو د خبر پاڼې لپاره د انځورونو سمولو لپاره وسایل. د دې ټولو وسایلو څخه د استفادې لپاره هغه اړتیا لري تر څو خپل اکاونټ یا حساب ته ننوځي او خپل ځانګړی یوزرنوم او پاسورډ داخل کړي. سربیره پر دې، ستینا په فارغه وخت کې د ټولنیزو رسنیو له مختلفو حسابونو استفاده کوي او خپل حساب ته داخلیږي، لکه واټس اپ، انسټاګرام او د ویډیو خپرولو پلاتفورمونه لکه نیټفلیکس او یوټیوب. دا مهمه ده چې موږ پوه شو چې موږ هره ورځ څومره مختلف حسابونه کاروو، او موږ ډیری وخت ممکن د ورته برېښنالیک آدرس څخه کار واخلو تر څو مختلفو حسابونو ته داخل شو. اوس فکر وکړئ، که یو هیکر په یو ډول د دې برېښنالیک حساب ته لاسرسی عمومي او له همدې عمله له دې سره تړلي ټولو حسابونو ته لاسرسی پیدا کولی شي. یوه بدیله لار چې موږ وکولی شو د یو نوي سرویس د ترلاسه کولو لپاره خپل اکاونټ له لارې داخل شو، د اوعاد حسابونه دي چې ما یې مخکې یادونه وکړه. اوعاد د اوپن آتورایزیشن په معنی دی، او د دې مثالونه د ګوګل یا فیسبوک حسابونه دي. آیا تاسو کله د لوګن وت ګوګل او یا ساین اپ وت فیسبوک فنکشن کارولی دی؟ دا یقینا خورا اسانه دی، ځکه چې تاسو اړتیا نه لرئ خپل ځان نور تصدیق کړئ یا بل نوی پټ نوم یا پاسورډ په یاد ولرئ. اما دا اسانتیا خپل قیمت لري. تاسو باید د تصدیق افشن د کارولو په بدل کې ډیټا تبادله کړئ. دا مهمه ده چې پوه شئ چې ټول هغه خدمتونو ته چې تاسو د خپل ګوګل حساب له طریقه د وصل کېدو اجازه ورکړې وه، ستاسو د ګوګل د حساب برخو ته دایمي لاسرسی ولري. آیا دا په دې معنا ده چې زه باید د ګوګل په کارولو سره د نویو خدماتو سره د وصل کېدو مخه ونیسم؟ ښه پوښتنه سمې. تاسو اړتیا نه لرئ د ګوګل څخه په استفادې نورو خدماتو سره د وصل کېدو مخه ونیسئ. یوازې دې ته متوجه اوسئ چې په شالید کې د روانو معلوماتو د لیک څخه خبر اوسئ، او وخت په وخت د خپل ګوګل حساب ساتنه او نظارت مه هیروئ. دا چې څنګه دا کار ترسره کړی موږ به یې په لاندې لوست کې در زده کړو. د اوس لپاره مو الله مل شه.